دا تاسو کوم وجود خدای تعالی نصیب کړي دا ستا خپل نه پرته ده ملکیت ستا دی او کده بل چا ده نو دې زما راي خدا دا دی الله ملکیت ده ما سره دو دلیل دي یو لارشه مفتی صاحب نه تاسو غای چې زما زه غواړم د خپل لاس ځان پرې کما دې د بارابای کو تلف عزم زه تلف عزم کول غواړم نو مفتی صاحب وایي چې دا ناجایز خپل لاس نشي پرې کوله ما لاس دې پرې کومه وینه دا ستا خو نه ده ستا خو استعمال ده ملکیت خو الله ده او الله پاک تلف عزم باندې خبر کیږي وې ما ته پتو دا ځان زمانه ده دویم دلیل یو سړی ډېر تنګ شو پیسې وسره نه وي کاروبار یې نه و بچي ډېرو د خودکشي کول غواړي نو دا لفظ خودکشي دی خودکشي نه دی ښه دا د فارسی لفظ دی خودکشي معنا دا ځان به راکاږي او خودکشي ځان به وجني کشتن دا یې مصدر دی یو سړی خودکشي کول غواړي او دی لاړ شي یو عالم نه تپوس کړي نو هغه به وایي خودکشي ناجایز ده ولی ناجایز ده زه خپل بدن په خپله مړول غواړم او وینا دې بدن تعالی استعمال حق شته ملکیت ستانه ده ملکیت د چا ده د چا ده لکه بزرګ وایا لله ملک السماوات والارض آسمانم دی الله زمکم دی الله وما بینهما او ما بینهم دی الله الله نه بغیر سو خلق نشي کوله چې کله دا جسم زمانه ده نو بیا ولې خزر راغلی اسلام آباد کې اب اگر دا نعرہ لگا میرا جسم میری مرضی دا نعرہ لگی کہ نہ لگی او کال کی یو عرض دیر خاص دا بیاوی زما جسم و زما مرضی دیکھ دی مولا سکار دا زبدی جسم نے کپڑے توڑے آگوندم کسپینی آگوندم دا زما مرضی دا زما جسم دے زبدی جسم نے کپڑے لنڈے آگوندم کوک دی آگوندم دا مولا پکې سکار دے او زه جسم باندې کپڑے اغوندم پکې نخکارم او نخکارم دغه دې مولا سکار دے او زه کپڑے اغوندم یا بنو اغوندم مختصر اغوندم یا بنو اغوندم دغه دې مولا سکار دے زه ورته وایم اے به حیا خزه ته خپل پیدا شي بیا ستاسو جسم کې دې مولا کار نشته کته ساينس پیدا کړي بیا دی مولا کار بگی نشتا کتا ٹیکنالوجی پیدا کرے بیا دی مولا کار بگی نشتا کنتا اللہ پیدا کرے بیا واورا کہ اللہ پیدا کرے استعمال بستا وی خدا ملکیت دی اللہ دے او مولا دی اللہ نمائندہ دے بیا بجا آغا کار پکی وی او آغا مولا و میدان کرازی او انشاءاللہ سپورت دکھائی تاسو بے حیائی تا نپری دی انشاءاللہ